کلا کلا بعض خبری برای نصیحت یو بل سر اڑاول پکاری کلا خوگ سزا استاد شاگرد تور کئی او کلا ترخ سزا ور کئی تا صحبه انشاءاللہ ٹول شاگردان پاتی سی ہوئے کنا کل استاز چوکر آوالی شاگرد لپی لاسو نووی او کل ورطوی علکا پا دیخ پل زی ودرے گا دا ودرے دل سزائی کنی سزائی زمانگ دارون بازی چی دی دا خودے ودروی لی دی سزا ور کئی خواگا سزا ور کئی نزد ایرونو خدمت که درخواست کوم چه تاسو ولی زان سزاوار کرده رازه خخ کولی مزدار عرفان سیب دلی دیر لوی خواری کرده تاسو تای دوم را خیست ماحول جوڑ کرده و ماشاءاللہ ایتر ایدر تم پندال که لگوولی دی سکاریم در تبل کردی دی پیمان که پکور که در تخپل زنانم داسیو کی یقیناً چی پا دی ٹیم باندی پا کور که دا یو بل اپنا دوی مولگ و خزم در تقاری گی تا اینه نا دا والو بیخی گی او دل تا دا پانزوس بل پونه لگو تو تا بیام نکینی زما استاد محترم حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب رحمت اللہ علیہ اغیب فرمائل وی اشنا لپند پند ورکا خو که قبولی نکو بیا ولا د شګو پند ورکا چې ورمیږي مات کی استاد وسه خیال دې پند خده کا پند خده پند خده مونږ چې پکم مقصد را جمع شویو د پند د پارا زمونږ اورور جناب محمد اسلام شهید رحمت الله علیه سورز مخ که زمانگ استاسو نجودا شوه ده داغی آقا جودایی ده طول و زلونو تا یو درد رسواله ده دا سیده که نده خود دغه درد نه یو فایده آغستل پکار دی زمان ده زلط یو درد رسیده خو زما د پاره د دې درد قدر پکار دی چې محمد اسلام دنیا نه لاړو نو مام نه پریدي پریدي دی هلکه نو د هغه د غم نه وروستو تا مرګ د پاره څومره تیاری کړی دی دا خبره ضروری ده که نه ده د هغه جنازه کې شریک شو ما دا غد جنازه نه روستو گناه پر نخودا او زما پا نیکو اعمالو کی اضافه و نشوا زما دا غم و درد سفیده اکڑا ننو منگ را غنشویو زمانگ دی رونو دیر لوی محبت تا دیخ پل رور سرخ کارا کرده دی خو کد دی زین منگ سفیده ویوڑا نو زمانگ دا دی را غندولو سفیده شتا او کد سفیده موانغستا نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم شپم شپرون کلو ثواب ثوابو نش عزت مندو دا مرگ یو حقیقت تی پا مخدز مکا دا ہر شین انکارو شو دا تمام کائنات رب ما خیال دیتا سو دا اتیانو دی خلکو با زمان مخ که بیانو نوری دلی زکا زمان اتیانو تاول زل نده ما تاسو تا پا ترنم کم بیانو نکڑی دی پا غم کمیم در تکڑی دی پا خادو کمیم در تکڑی دی نن بی در تدا سی پا سادہ الفاظو کیو کم چی پوی شای پی خواخم دا زکا کچری زوس ترنم شروع کم تاسو را نوده کی گئی زده آغا وخنا
یقینا ز د حافظ بچی ډیر خوشاله کړم. قاری عبد الرحمن صاحب رحمت الله علیه زما ډیر د مینې دوست. کله کله به د هغې خواله راتلو، کله به هغې راتلل. دلته نور زمونږ ډیر زاړه زاړه دوستان لاړو وفات شو، خو الحمدلله د هاتیانو سره زمونږ رشته مولانا محمد اکرام صاحب قایم وساتله. عزتمندو عرض مې داو چې دا مرګ هغه حقیقت دی چې په دې لږ ځان پوه کړو. د تمام کائنات بادشاه رب ذوالجلال چې دا یو ذره بغیر د هغه د حکم نه خوځېدی نشي. د رب ذوالجلال په مخلوق کې داسې خلق پیدا شو چې د الله د ذات نه انکار وکړو. انا لله، دا خبر ډیره د غم ده کنه ده چې الله پیدا کړی دی او د الله نه انکار کوي. رب ذوالجلال بارک عقیده دا جوړه چې الله نشته. دهریه دي په زمانه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کې، د امام ابو حنیفه صاحب استاد د حضرت حماد رحمت الله علیه احناف خویای کړه. ماشاءالله خدای ما قوا دې خوا کوما کاته ګورې ګډه وړه ده. امام ابو حنیفه صاحب ډېر لوی سړی تیر شوی. امام صاحب تقریبا د 12 کال عمر کې دی. د خپل استاد محترم خواله راغې. استاد ډېر خپه دی، ډېر پریشانه ناست. استاد ولې ته خو ډېر زیات پریشانه نه یې؟ وی بچیا، دهریانو د الله جل جلاله په وحدانیت چیلنج د مناظرې را کړې. خبره ګرانه ده که اسانه؟ تاسو مونږ ته نن سبا ډېر اسانه ده، خو هغې ته ډېره ګرانه وه. بچیا داسې نه، ستا استاز د رب ذوالجلال د توحید په باره کې په دلایلو کې ناکام راشي، الله په ذات کې ناکامی نشته، خو ستا استاذ ناکام ونه کی. امام ابو حنیفه صاحب ورته فرمایي، استاد محترم خپه کېږه ما، دا چا چې چیلنج درکړی زما د جواب هم نه دی. کله کله شاګرد استاذ ته ډېره غټه حوصله ورکوي. صرف تاسو دعا کوئ، ما ځان سره بوزي، زور سره سو خبرې کوم. میدان ترالو په زرګونو خلک راغلي دي، لویه مجمع ده. دهری عالم راغلی په سټیج د پاسه ناست دی، قبضه اخیستې ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره د خپل شاګرد نه راغې، د سټیج نه لاندې ودرېد، ځکه قابض هغې دي. نو دهری سوال کوي د الله جل جلاله په باره کې. یو دوه درې سوال به تاسو ته زه وکړم، ان شاء الله تاسو ذهن کې به راشي. یو سوال دا کوي چې الله یو دی، ستاسو عقیده ده؟ الحمدلله زموږ د ټولو عقیده ده کنه. الله یو دی، الله په خپل ذات او په خپلو صفاتو کې هیچ چاته محتاج نه دی. رب ذوالجلال په خپل ذات او په خپلو صفاتونو کې هیڅوک شریک نه لري. زمونږ الحمدلله دا عقیده ده. تاسو مسلمانان وایي چې الله یو دی، نو چې کله یو دی نو دی به یو کار کوي، یو طرف ته به ګوري، یو ځای به موجودی. یو څو تپوسونه درنه کوم، الله جل جلاله په دې وخت کې کم طرف ته ګوري؟ یو دی کنه، کم طرف ته ګوري؟ الله دې وخت کې کم ځای موجود دی، او الله په دې وخت کې کم کار کوي؟ کچره دا تاسوونه زمونږ نه چا کړی وي، مونږ بسوې خدا نه خواسته زمونږ خدل ته مولیانو سره نه لګي کنه. الګه ستاسو سره لګي نه کپټ داډو زلو وای لګي مور سره. مولای صاحب چې کله الله اکبر
الک دارا تو وایدا تیانو بازار کی خلق ڈیری ک جمعات کی د مولا منی د خدای نه منی زمو بسو مولای سیب خبر او منی ګوره دیکھی کامیابی دا کله چې مولای سیب روزه ده نو تاسو نه سئ کنه کله وي اختر ده تاسو کوی کنه چې کله درته هر یو خبره کوي تاسو د مولای سیب منی کنه منی خو چې کله درته باز خبره کوي نو بیا بیاګوره نه منو یو نیمه میاشت پس به م پته ولګي عزتمندو عزیزانو امام ابو حنیفه صاحب ماشوم دی د مدرسې طالب دی وایي صاحبه دا جوابونه زه ورکوم استاد محترم ته صرف غوږ کې د دعا کوه وایي رمز الجلال یو دی یو ځای موجود دی خدا را ته ووایا چې تا چرته پی لیدلی دي که نه دي لاړ شئ ما له لږ پی راوړی پی راوړل دهري ته یې مخې ته کېږو جی دې کې غوړي شته وایي اوجي شته وایي زما مور هم دې نه غوړي وباسي خو دا پی توم نه کي په اور یې کې دي ګرم یې کي توم نه کي شملې ورته واچئ توم نه ورته واچئ بیا دې نه مسته جوړ شي مسته بیا وشاروي هغې نه غوړي راوباسي په اور یې کې دي هغې نه بهترینه مزهدار غوړي راوځي ما اوس دهري دار راته وویل د غوړي دې پیو کې شته هلکه تاسو شته که نه پیو کې غوړي نه وي تاسو ګورئ د کوم ځای پیو کې غوړي شته که نه تاسو چاته دا سوچه غوړي وایي اصلي غوړي ورته وایي کورني غوړي ورته دا د څه شي نه کېږي پیو نه جی دا او دې کې شته که نه وایي دا راته لږ را جودا کا چې غوړي د دې پیو نه جودا شي وایي صاحبه دا خبره خو نه شي کې غوړي د پیو نه نه جودا کېږي جودا کېږي نو وایي چې کله په مخلوق کې داسې یو شی شته چې د هغې نه هغه خپل اصل نه جدا کیږي نو دا مخلوق چې چا پیدا کړی دا به د کائنات نه جدا شي الله هر ځای موجود دی که نه دی دهري ناکام شلک دا ماشوم خو ډېر خطرناک دی ویښه جي دویم الله کم طرف ته ګوري شمع ورته بله کړه په دې سټیج د پاسه شمع بله کړه ډیوه یې ولګوله وې دا راته ووایي چې د دې اور دا مخ کم طرف ته دی رڼا کم سیټ ته ورکوي کم طرف ته اشاره د هري ورته وایي چې دا خو اور دی خو هر طرف ته یو شان رڼا ورکوي هر طرف ته یو شان ګرمایش ورکوي او دې کې خوشا او مخ نه د هر طرف ته یو شان وایي چې په مخلوق کې داسې یو شی شته چې هغه هر طرف ته ګوري نو خالق به هر طرف ته ګوري که نه به ګوري هلکه دا خو ډېر خطرناک ماشوم دی وی خدارا تو وای چې ستا رب په دې وخت کې څه کار کوي وی خط لږ لاندې را کوشه صحیح ده لاندې به را کوشه دا ماشوم به راوخت الله دې امام ابو حنیفه صاحب ته لوی شان ورکړی دی الله دې قبر د انوارو نه ډکي بره راوختو دهري ته وایي زما رب دا کار کوي وتعز من تشاء وتذل من تشاء تی د سټیج نه لاندې را کوز کړو زه به راوخېږم زما رب په دې وخت کې دا کار کوي تا ولیدو دهري انتهایی ناکام شو کم خلک چې راغلي دي دې دپاره چې الله نشته د هغه خلکو عقیده جوړه شوه او دا اواز یې پورته کړو چې لا اله الا الله محمد رسول دا الله د ذات نه منکرین شته که نشته وسوم شته الله دې په رحم وکړي چې دا عقیده جوړه شي د دواړو جهانو د سردار مبارک لوی شان دی خدای مه ګڼه بېشکه چې بنده دی نورې کل واړه صفات دي په رښتیا مرتبه د خدای به نه ورکې په مخلوق کې د ټولو نه لوی شان د چا دی د محمد رسول الله دی د حضور علیه صلات و السلام د شان نه منکرین شته که نشته د حضور علیه السلام د ختم نبوت نه منکرین شته که نشته د شب معراج نه منکرین شته که نشته
لیکن نن الحمدللہ زمونږ استادو د ټولو عقیده دا ده چې دا ټول سيزونه د حضور علی السلام د شان سره مناسب دي. ختم نبوت عقیده مونږ منو، شب معراج منو، دا ټولو نه لوی مرتبه د خپل پیغمبر منو. د خپل امت کې دنه راشه یو اختلاف موجود دی، الک سوک مخالفت نکوم، صرف تاسو پوهه کول غواړم. زمونږ په دې خپل شته الحمدلله ښکلی امت دی، آخری امت دی، اعلی امت دی. زمونږ اختلاف شته که نشته؟ د دې بر جومات مولی صاحب وایي امین په زوره وایه، د کوز جومات مولی صاحب وایي امین په پټه وایه. داسې ده که نه ده؟ دا بر جومات مولی صاحب وایي مونځ پسې دعا شته، دغه کوز جومات مولی صاحب څه وایي مونځ پسې دعا نشته. اختلاف شته که نشته؟ دا یو مولای په زوره نه مني او دغه بل یې په رو نه مني. خو د دې دواړو مولیانو نه تپوس وکړه، لکه مرګ منئ که نه منئ؟ او مرګ ته خو تیار یو، مرګ منو. ایو مولانا صاحب مړي پسې خیرات نه مني، هغه بل مولوي صاحب وایي خیرات پسې پکار دی. اختلاف شته که نشته؟ خو دې دواړو مولیانو نه تپوس وکړه، لکه مرګ کې هم څه اختلاف شته که نه؟ دا مولیان دواړه دا مرګ مني، مني که نه مني؟ هر خبره کې زمونږ اختلاف دی، خو په مرګ کې مو اختلاف نشته. په سیاسي میدان باندې، په نظریاتي میدان باندې زمونږ په هر خبره کې اختلاف شته که نشته؟ مثلا زه به تاسو ته یو خبره وکړم، په دې کې هم زمونږ اختلاف دی چې د ملا کار منبر او محراب دی. تاسو وایې که نه وایې؟ وایې. خو د ملا کار منبر او محراب نه دی، د ملا کار د دې تمام امت د جهنم نه بچ کول او جنت ته بوتلل دي، په هره لار باندې. چې که مولوی صاحب صرف منبر او محراب راټینګ کو او ستا د بازار د ماحول نه ځان خبر نه کو، د بازار د خلک به جهنم ته ځي که نه به ځي؟ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو ځل بازار ته راغی، بازار کې وکتل، یو نوی دکان شوی دی. تاسو دیاتیانو کې نوی دکانونه کیږي که نه؟ شیخ صاحب دعا لم راولی، افتتاح مو کی منگا کا پٹ ہم کٹ کو میڈیا باندھے راشی پلانے مولوی صاحب راغل او دعائے اوکلا او دو پلانی دکان افتتاح اوکلا. تاسم پکے راسر شریک شے و مٹھایانی اوخ رائی. خود دی دکاندار نمونگ دا تپوس نکو چتا دا تجارت علم کڑے دیکھا نہ دے دیکھا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نہ راغے علاقہ دا دکان چھا نوے کولاو کڑے دے وی جی دا خو پلانی وی دیکھو راو گوڑا علاقہ تا دا تجارت علم کرے دے تا صحیح بایا و فاسد بایا پیجنی نجیدہ خیمہ ملک دکان امیر المومنین دے دکان بند کرو لارش مسجد نبوی تا اول پا مسجد نبوی کی کینا او دا تجارت علم ازدہ کنورست روز او تجارت شروع کا نن زمان تجارتون تباہ و برباد دی کرے دی ولی موسر اسلامی علم دا تجارت نشتا سود کوم ور ته ګټه وایو، جواری کوم ور ته ګټه وایو، دا سیدا کنه دا ولی